سلامونه کابل کې د مخام شپږ او پېښور کې شپږ نیمې شوې د بی بی سي نړۍ د وخت نننۍ خبرونه کې مو د نقیب مسعود پر لومړي تلین د ټانک غونډه د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر وایي پاکستان کې پښتانه لا له خپلو بنسټیزو حقونو بې برخې دي. خبرونه کې د غونډې حال درکوو. د امریکا جګپوړی ډیپلومات وایي داسې تړون ته د رسېدو هیله لري کله چې د هېواد ځواکونه له سوري وځي له مخې کوردي ځواکونه وساتل شي او خوندي شي. او د اقتصاد له نړۍ نننۍ ګڼه کې پر ایران د امریکا بندیزونو اغیز له امله زرګونه افغان کډوال او کارګر بیرته خپل هېواد ته ستانه شوي. ریپورټ پرې لرو. او داسې ودانیز هنر هم ګورو چې د سلګونو میلیون ډالرو په لګښت تایوان غواړي د نړۍ نقشه کې ځان ته ځای په نښه کړي. جوړ تازه نن یکشنبه اتوار د جنوري 14مه ده. د اقتصاد له نړۍ خپرونه وروسته راځي. پیل کې یو څو نورې خبرې کیسې راخلو. د نقیب مسعود لومړي تلین کې د پښتون ژغورنې غورځنګ نن د پښتونخوا ټانګ کې د زرګونو کسانو غونډه کړې وه. غونډې ته د دغه غورځنګ مشر منظور پښتون وویل پاکستان کې پښتانه له خپلو بنسټیزو حقونو له اوس هم بې برخې دي. نقیب مسعود تیر کال همدې ورځو کې کراچۍ کې یوه داسې پیښه کې وژل شوی و چې د پاکستاني پولیسو یوه جعلي نښته بلل شوې وه. د ده د وژنې غبرګون کې بیا د پښتون ژغورنې غورځنګ جوړ شو چې پاکستان کې د پښتنو د حقونو غوښتنه کوي. خدای نور ناصر همدا اوس له اسلام آباد راسره ملګری شوی دی. خدای نور، د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر یا مشرانو ټانک کې خپله نننۍ غونډه بریالۍ ګڼله، خبره همداسې ده؟ بله، که څه هم ځایي رسنیو لا هم کوشش نه ورکاوه چا دلته ونه کتل په پاکستان کې یا په پښتونخوا کې، خو په خواله رسنیو باندې فیسبوک لایف له لارې بیا بیل بیل خلکو بیل بیل ځوانانو همدغه ولسي غونډه ټوله ښکاره کوله یا لایف کوشش یې ورکاوه. که موږ ووایو چې په زرګونو کسان وو نو شاید سمه خبره به وي، ځکه چې په زرګونو کسان راغلي وو او نه یوازې د ټانک بلکې له ډیره اسماعیل خانه پېښوره او همدغسې د پښتونخوا له بیل بیل سیمو فعالان او فعالانې همدې غونډې ته ورغلي وه. نن د وزیرستان د وژل شوي زلمي نقیب مسعود لومړی تلین و. که څه هم تر اوسه پورې د هغه قاتلان یا هم قاتل چې تر ټولو لوی یو د پاکستاني پولیسو یو پخوانی د پولیسو مامور دی یا افسر دی، راو انوار، هغه بلل کیږي. خپله د پاکستان چارواکو لخوا یو کمیسیون جوړ شوی او هغه کمیسیون بیا وروسته اعلان وکړ چې نقیب مسعود په یو جالي پولیس مقابله کې وژل شو او هغه بې ګناه و، خو تر اوسه پورې لا هم هغه پولیسو افسر ته سزا نه ده ورکړل شوې. د پښتون ژغورنې غورځنګ نننۍ غونډه کې هم همدا غوښتنه کوله د پاکستاني چارواکو څخه چې یو کال وسو دوی بیا بیا احتجاجونه وکړه، بیل بیل شهرونو کې احتجاجونه وکړه. د پښتون ژغورنې غورځنګ له مهمو غوښتنو څخه یوه غوښتنه همدا وه چې د نقیب مسعود قاتلان دې ونیول شي، هغوی ته د سزا ورکړل شي، خو لا هم دوی وایي چې سزا نه ده ورکړل شوې. د یاد غورځنګ بنسټګر منظور پښتین په همدې ولسي غونډه کې وینا کې وویل چې د پښتنو پر خاوره باندې هیڅ ترهګري نشته، بلکې د پټکیو دا د دوی د سیمې یا دوی د وطن د لوټلو لپاره یو پلمه ده چې د پاکستان چارواکو د ټولې د چې د دوی په خاوره باندې د پټکیو د دوی خاوره لوټلې ده. همدغه سي نورو مشرانو هم وینا وکړه چې تر ټولو او د سره اعلان وکړ چې د فبروري په لومړۍ نیټه به بیا هم د پښتونخوا په یو شار کې شار د تر اوسه پر نه اعلان کړی و بل ولسی غونډه بکی چې هم هغه ورځ باندې به د پښتون ژغورنې غورځنګ یو کال پوره کیږي او بیا به د یو کال کې دوی څه لاسته راوړنې راوړي دي دا به ټولو له پښتنو سره شریک کوي. که په لنډ ډول راته ووایي، تاسو مخکې یادونه وکړه چې په ځایي رسنیو د ټانک غونډې چارې نوې پوښښې نه و ورکړی، یعنی اوس هم هلته پر رسنیو فشار دی د حکومت لخوا چې د پښتون ژغورنې غورځنګ غونډو ته به نه ورځي یا د هغه خبر به نه خپروي؟ بله، د حکومت لخوا به نه وایم، ځکه چې په ښکاره باندې داسې نسته. د پاوز لخوا البته یا د پاوز د استخباراتو لخوا دغه سي رسنیو ته ویل شوي دي چې تاسو به پوښښ نه ورکوي. که څه هم پاوز خپله وایي چې پښتون ژغورنې غورځنګ لا هم سوله ییز غورځنګ دی او دوی هیڅ داسې هغه نه لري او نه یوازې په ځایي رسنیو باندې پوښښ نه ورکړل شوی، بلکې کم وخت چې د غونډې ګډونوال وایي چې کله هلته ولسي غونډه پایل شوه نو ځایي انټرنیټ شبکه یې هم وتړله او دوی نه سوای کولای چې د خواله رسنیو له لارې د فیسبوک لایو له لارې دغه
غونډه یا دغه ولسی غونډه تر خلکو پورې ورسوي. ډېر زیاته مننه خدای نور ناصر او اسلام آباد کې پټان کې د پښتون ژغورنې غورځنګ د غونډې په اړه حال راکوه. د همدې غونډې نور حال کولی شي د بی بی سي پښتو پر ویبپاڼه وڅاري او تلی شي بی بی سي پښتو ټکی کام کې نور حال څارلی شي. خبرونه کې څو نور لنډ خبرونه راخلو. ګورو ملتونو پاکستان هڅه ولای دی او پخوانی پولیس افسر چې رواني ناروغ دی د سه شنبه نهه په ورځ یې د اعدامولو پلان لغوه کړي. خضر حیات د خپل ملګري پولیس افسر د وژلو په تور په 2003 کال کې په مرګ محکوم شوی و. دی بیا له هماغه رئیس یې له سکیزروفینیا رواني ناروغي کړي. د پاکستان سپریم کورټ یا سترې محکمې د اعدام د سزا ساتلې او سبب د مور د غوښتنه اوري چې وایي د مرګ سزا یې لغوه شي. اسرائیل لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو وایي هېواد یې سوریه کې د ایرانیو او حزب الله مخو پر وړاندې سلګونه هوایي ګزارونه او د دمشق پر هوایي ډګر برید کړی دی. د ښکاره خبرو پر مهال چې د اونۍ کابینې غونډې پیل کې کولې د په کمساري ډول دا هم ومنله چې هوایي ځواکونه د دمشق هوایي ډګر کې د ایرانۍ وسلو پر زیرمتونونو برید کړی او ثابته کړې ده چې دوی د بل هر وخت پرتله سوریه کې د ایران په نښه کولو کې لا هوډمن دي. د پاریس مرکزی برخه کې یو نانوایی کې د چاودنې له امله دوه فرانسوي اوروژونکي او یو اسپانوي ښځه مړ شوي دي. پېښه کې نږدې 50 کسان ټپیان شوي چې د لس تنو حالت خطرناک بلل شوی دی. د هغو 200 اوروژونکو له ډلې یو تن یې چې تر نړېدلې ودانۍ لاندې 2 ساعته بند و ژغورل شوی دی. تکل شوی د امریکا د بهرنی چار وزیر مایک پومپیو منځنی ختیځ ته د سفر پر مهال د سعودي له ولیعهد محمد بن سلمان سره وګوري. د دې مخکې د پریاس کې ویلو هیله من دی امریکا او ترکیه د سیوی هوکړې ته ورسیږي چې د ځواکونو له وتلو وروسته سوریه کې د امریکا کوردي ملګرو ته زیان ونه رسیږي. امریکایي ځواکونو د اسلامي دولت نومې ډلې اورپکو پر وړاندې د سوریه شمال کې د کردانو تر څنګ په جګړه بوختو او کولی. ترکیه سره د امریکا د کوردی ملګرو پر سر لانجه منځنی ختیځ ته د خاغلی پمپیو پر سفر سیوری غوړولی. خو نوموړي خبریالانو ته ویلي له خپل ترکی سیال سره خبرې کړي او فکر کوي ښایي یو تړون به شونی وي. داسې تړون چې له مخې به یې ترکانو ته اجازه ورکړل شي چې د خپل هیواد پر وړاندې له ترهګریزو ګواښونو دفاع وکړي او هم به هغو کردانو ته خوندیتوب ورکړي چې د امریکا تر څنګ د اسلامي دولت نومې ډلې خلاف جنګیږي. امریکا وایي دغه کردان ترهګر نه دي خو ترکیه بیا برعکس نظر لري او د دوی پر ضد یې د پوځي عملیاتو پریکړه نه ده بدله کړې. ښاغلی پمپیو غواړي ټول پام د ایران لور ته واړوي. دی غواړي عرب هیوادونه د هغه څه په وړاندې سره یو شي چې د یې بې ثباته کوونکې کړنې بولي. وایي سعودي دلته مهم رول لوبولی شي. خو په دې وروستیو کې د سعودي خبریال جمال خاشقچی د وژنې پیښې دغه اړیکې ډېرې پیچلې کړي. یو لوړ پوړي امریکایي چارواکي ویلي امریکایان غواړي چې سعودي د دې پیښې په اړه باوري توضیحات وړاندې کړي او د هغه قاتلینو ته سزا ورکړي. ښاغلی پمپیو به ښایي پر سعودي د همدغو خبرو لپاره فشار ډېر کړي. بیا هم له سعودي سره په تړاو خبر راخلو. هغه سعودي نجلۍ چې له خپلې کورنۍ په تیښته ځان د تایلند یوه هوایي ډګر کې بند کړی و وروسته له هغه چې د پناه غوښتنه یې ومنل شوه کاناډا ته رسېدلې ده. دا وایي ډېره خوشحاله ده. اتلس کلنا رهف محمد القانون ومنله چې تورنټو ته په رسېدو ستړی وه او ساړه یې کېده. دې وویل له اسلامه وختي او د خپل خوندیتابه په اړه ویریږي. د کاناډا د بهرنیو چارو وزیرې کریستینا فریلاند یې په استازیتوب خبرې کولې او ویلې چې خوشحاله ده. بیرته افغانستان ته ورسېږي. د افغانستان حکومت وایي په هیواد کې د عدالت د ټینګښت په موخه حقوقي خدمتونه او مرستې په ډېره ټیټه کچه کې دي. اوس په کابل کې عدلیې او قضایي چارواکي یا عدلي او قضایي چارواکي او افغان حقوق پوهان سره ټول شوي چې د نوي پلان او ستراتیژۍ په جوړولو سره د ستونزو ته حل لاره پیدا کړي. دا چې څنګه نور کولای شي جزئیات په بی بی سي پښتو ویبپاڼه بلکې راډیو خبرونه کې واورئ چې نن پکې ناتالحق سیند در سره ملګری د خبرونه د کابل پر او نیمو او د پېښور پراتو بجو خبري. خبرونه کې د لوبو او سپورت خبرونه راخلو. د انګلند فوټبال پریمیر لیګ کې ایورټن نن بورنموث سره لوبه لري. خو د نن ورځې تر ټولو مهمه لوبه د مانچستر یونایټډ او ټوټنام ترمنځ کېږي. د مانچستر یونایټډ روزونکی اولی ګانا سولشایا تر اوسه کومه لوبه نه ده بایللې خو ټوټنام سره سیالي لومړۍ سخته ازموینه بلل کېږي. ټوټنام جدول کې دا مهال په دریم او مانچستر یونایټډ بیا
پر شپږم ځای دی. بګنې لوبو کې بیا لیورپول له سختې سیالۍ وروسته برایټن ته 1-0 ماته ورکړه او اوس د جدول سر کې له دویمې شمېرې مانچستر سیټي و نمرې مخکې دي. د لوبې یوازینی ګول محمد صلاح وکړ. پرونې لوبو کې تر ټولو حیرانوونکې پایله د ارسنال له وستهام ترمنځ د لوبې وه چې ارسنال 1-0 وبایلله، بل پلو چلسی بیا د نیوکاسل په وړاندې 2-1 بریالی شو. د جنوبی افریقا او پاکستان ترمنځ دریمه او وروستۍ ټیسټ لوبه به سبا جوهانسبورګ کې روان کیږي. جنوبی افریقا پاکستان ته د 302 منډو لوی هدف ټاکلی. د جنوبی افریقا په توپ وهونکو یا بټسمنانو کې کوینټن دی کاک تر ټولو بریالی بټسمن و چې 123 منډې وکړې. پاکستان د هدف په څارلو کې تر څو شېبو وړاندې 15 منډې کړې وې او کوم لوبغاړی لا نه دی سوځېدلی. د ټیسټ لوبو په دې لړۍ کې جنوبی افریقا 2-0 مخکې ده. د انسانانو لپاره موږ په یوه ډېره بوخته نړۍ کې ژوند کوو، خو د طبیعت ساتنې نړیوال صندوق یو نوی رپورټ وایي د 1901 کلونو راهیسې په منځني ډول د وحشي ژویو شمېر نږدې 60% کم شوی دی. یو دلیل یې د کروندو پراخوالی یاد شوی. د بی بی سي دغه رپورټ کې د برازیل له سیرادو سوانا دا رپورټ دی چې دغه بدلون مخکښه لیکه بلل کیږي. دا سیمه د مساحت له پلوه د لویدیځې اروپا همره ده. په برازیل کې سهادا سوانا هغه ځنګلي سیمه ده چې زرګونه بوټي پکې شته او زرګونه حیوانات پکې ژوند کوي، خو د هرې ورځې له تیرېدو سره دې سیمې ته خطر ډېریږي. دلته دا اور د ستونزې یوه بیلګه ده. دې ځای ته په لوی لاس اور اچول شوی چې په دې توګه د سویابینو تولید ته پکې لاره هواره شي. د برازیل 80% ځمکه ولس کاروي، خو اوس د سویابینو د تولید لپاره لا ډېرې ځمکې ته اړتیا ده چې له امله یې قانون تر پښو لاندې کیږي او په پراخه پیمانه پر ځمکو خېټې اچول کیږي. په دې سیمه کې سم حکومت نشته. دلته قانوني ادارې کافي هڅې نه کوي. د ځمکې په برخه کې د سیمه ییزو خلکو حقوق په پام کې نه نیول کیږي. د سویابینو د تولید دا فارم هاغه ځمکې بیا کاروي چې له کاره لوېدلې وي. ولادیمیر منازاس د دې فارم مشر دی. کله چې موږ د خرڅلای یا کرایې لپاره یوه نوې ځمکه پیدا کړو، نو سمدستي زموږ د کارپوهانې یوه ډله هلته ځي چې څېړنه وکړي او د ځمکې د مخینې په اړه ځان پوه کړي. خو ټول فارمونه داسې نه دي لکه ده. نور په هر ډول چې وي ځمکې نیسي چې له امله یې سیمه ییز خلک له کړاوونو سره مخامخ کیږي. کومز لوبس کورنۍ له څلورو نسلونو راهیسې د سهادا سوانا په پرانیستې فضا کې ژوند کاوه، خو اوس د دې کورنۍ غړې ماریانا وایي دوی په زوره له سیمې وویستل شول او ځمکه یې خرڅه کړای شوه. هغوی زموږ هر څه رانه واخیستل، موږ یې پرې نښودو چې له ځان سره څه راوړو. ټوله رما هر څه یې رانه واخیستل، نور هر څه یې ویجاړ کړل. د سهادا سوانا پر ځمکې او خلکو د خوړو د تولید په خاطر فشار دی. چاپیریال ساتونکي وایي که په 10 کلونو کې په سویلي امریکا کې دا ارزښتناک سیمه ونه ژغورل شي، نو دلته به هر څه له یوې مخې له منځه لاړ شي. د بی بی سي پښتو نړۍ د وخت سره ملګري خبرونه کې دمه کوو چې بیرته رسنیو د اقتصاد بیلابیل رپورټونه راسره شته، نو راسره اوسئ. د بی بی سي نړۍ د وخت دیګانې ته بیا هم ستړي مشي. د نن د سر خبرنومو یو ځل بیا د نقیب مسعود لومړی تلین کې د پښتون ژغورنې غورځنګ نن د پښتونخوا ټانګ کې د زرګونو کسانو غونډه کړې وه. غونډې ته د دغه غورځنګ مشر منظور پښتون وویل پاکستان کې پښتانه له اوس هم له خپلو بنسټیزو حقونو بې برخې دي، او د امریکا جګپوړی ډیپلوماټ وایي داسې تړون ته د رسېدو هیله لري کله چې د هېواد ځواکونه له سوري وځي له مخې کوردي ځواکونه خوندي شي. اوس هم له ژمنې سره سم د اقتصاد له نړۍ خبرونه. نو
نو د اقتصاد نړۍ نننۍ ګڼه کې د سیمې او دغه راز نړۍ په اړه بیلابیل مطالب رپورټونه لرو. ورزو پایل کې افغانستان ته د ملګرو ملتونو د کډوالۍ نړیوالې ادارې IOM ویلي په 2013 کال کې نږدې 8000 افغانان د اقتصادي ستونزو له امله بیرته خپل هیواد ته ستانه شوي دي. دغه ټولنه وایي پر ایران د امریکایي نویو یا د امریکا نویو بندیزونو د تومن چې د ایران پیسې ده بیې غورځولې او ګڼ افغانان مجبور شوي خپل کور او کار هلته په دغه کوربه هیواد کې پرېږدي او افغانستان ته لاړ شي. محمد قایزاده پرې له هراته نور حال راکوي. دا په هرات کې د ملګرو ملتونو د کډوالۍ ادارې مخې ته له ایرانه تازه راستنه شوي خلک دي. ډیری یې ایران ته د کار لپاره تللي وو، خو پر ایران د امریکا له تازه بندیزونو وروسته بیرته افغانستان ته راستنېږي. ډیری یې ځوانان دي، خو د پاخه عمر خلک، ښځې او ماشومان هم پکې لیدل کېږي. په 2013 کال کې په ټولیزه توګه څه باندې 270,000 افغانان خپل هیواد ته له ایران ستانه شوي. دا شمیر په 2018 کال کې افغانستان ته له ایران د ستانه شویو افغانانو پرتله 80% لوړ دی. دوی چې له ایران بیکاری خپل وطن ته راستانه کړي، په کور دننه یې هم د کار موندنې لپاره هیلې کمې دي. اگر که په خپل وطن کې یو مړی جوړې پیدا کولای شو، نو هیڅکله باید نړۍ بل ځای ته ولاړ نه شو. خو که وګیو نو بیا مجبور یو چې نورو هیوادونو ته ولاړ شو. د کډوالو نړیواله اداره وایي تیرو شپږو کلونو کې تر ټولو ډیر افغانان په 2013 کال کې له ایران افغانستان ته ستانه شوي دي. داسې حال کې چې په ګاونډیو هیوادونو کې ګڼ افغانانو کارونه کول، اوس چې په ځینو کې یې حالات ښه نه دی، نو ځکه ډیری افغانان بیرته له ایران وطن ته ستنېږي. ښایي تازه راستنېدونکي کډوال هم د افغانستان په کمزوري اقتصاد یو بل بار هم ور ډیر کړي. څه باندې درې لسیزې کېږي چې ډله ډله بېروزګاره افغانان هره ورځ د قاچاق وړونکو په مرسته له دې ولایت هرات او یا فراه او نیمروز له لارو ایران ته ځي. اوس چې پر ایران اقتصادي فشار زیات شوی او افغانان خپل هیواد ته پر استنېدو دي، ښایي د قاچاق وړونکو بازار هم یو څه سوړ شوی وي. خدا معلومه نه ده چې دا وضعیت د لنډ مهال لپاره دی او بیا به ګڼ شمېر افغانان ایران ته د تګ هڅه وکړي، او کنه وضعیت به داسې بدلون وکړي چې افغانان به په خپل کور کې د کار خاوندان شي. محمد قاضی‌زاده، BBC، هرات. نو افغانستان ورزو سعودي ته هلته د سعودي د انرژي وزیر ویلي هیواد یې پلان لري د پاکستان ګوادر بندر کې د 10 میلیارد ډالرو په لګښت د تیلو چانولو بټۍ جوړ کړي. عربي سمندرګي کې دا بندر د چین په مرسته جوړي. پاکستان غواړي پانګونه او نور مالي ملاتړ ورجلب کړي چې د اوسمهال خپلې سختې اقتصادي او د پیسو نشتوالي ستونزې ورسره حل کړي. دا تیر کال سعودي پاکستان ته د 6 میلیارد ډالرو په ارزښت پور ورکړی و چې د خامو تیلو وارداتو ته یې مالي پانګه برابره کړي. تمه ده ولیعهد محمد بن سلمان د راتلونکي فبروري کې پاکستان ته په سفر ورشي او د تیلو چان بټیو جوړولو ته لپاره تړون لاسلیک کړي. په هم پاکستان د چین سفیر پکې یو جنگ نومیږي ویلي چین هوډ لري دغه هیواد سره د دوه اړخیز سوداګرۍ پیاوړتیا په مخه د غنمو، کچالو، سرکیو او دغه راز ځینو نورو توکو واردات زیات کړي او یو تړون لاسلیک کړي. د چین حکومت د پاکستان کرنیز کارپوهان وربللي چې چین کې د غنمو او وریجو د تولید زیاتولو لپاره تخمونه وارزوي چې ورسره ښایي د تولید په زیاتولو کې مرسته وکړي. چین د نړۍ نږدې 40% وګړو لپاره خواړه چمتو کوي یا تیاروي، تولیدوي او د خپلو وګړو اړتیاو پوره کولو لپاره هم په لویه کچه بهرني تولیدات واردوي. افغانستان کې بیا د مزار شریف او استانبول د نقلولو لپاره هوایي سوداګریز دهلیز پرانیست شوی چې لومړی جوپه توکي هم په بریالۍ توګه استانبول ته رسیدلی. د ترکیې یوې الوتکې خپله لومړۍ الوتنه کې 15 تنه وچه میوه استانبول او لندن ته ولېږدول شوه. افغانستان، هند او چین سره هم هوایي دهلیزونه پرانیستي چې افغان سوداګرو ته د لا نورو صادراتو فرصتونه برابر شي. افغان حکومت وایي 2019 کال کې به یې د هوایي دهلیزونو له لارې د صادراتو کچه 1 میلیارد ډالرو ته ورسیږي.
د فرانسې ولسمشر ایمانوئل ماکرون په تیلې بل ورځ د هغو شکایتونو ارزولو په اړه یو ملي بحث پرانیزي چې د ژوند کچې کمزورو معیارونو په اړه احتجاجانو لخوا رپورټون راپورته شوي دي. د فرانسې حکومت وایي وروسته له هغه چې د زیړو جاکټونو احتجاجونو تازه دوره کې شاوخوا څلور اتیا زره خلکو ګډون وکړ، د دغه هیواد لرو بر نږدې 250 کسان نیول شوي دي. دغو احتجاجانو کې د پاریس آرک دو ترایمف څلی سره نږدې هم د پولیسو او احتجاجانو ترمنځ نښتې شوې وې. ورزو ختیځ آسیا ته تایوان غواړي له یو شمېر لارو ځان ته د نړۍ نقشه کې ځای روښانه کړي. دغه ټاپو تیرو څو کلونو کې ځینې ډیپلوماتیک ملګري بایللي، بس حال کې چې چین سره اړیکې ترینګلې شوې دي. خو دې چارې د دغه ټاپو د داسې هڅو مخه نه ده ډب کړې چې یو شمېر لویې ګرانبای او د خلکو په پانګه ځانګړې ودانۍ جوړ کړي. د ریپورت کې ګورو. دا د لوی هنري ودانیز پروژې تازه ودانۍ ده چې تایوان کې پرانستل شوې ده. د هنرونو لپاره د وی وینګ ملي کاوسینګ مرکز چې 13 اکتوبر پرانستل شوې ده. د 315 میلیون ډالرو په ارزښت دا مرکز آسیا کې د خپل بڼې تر ټولو لوی ده. دا به د نړۍ مخکښو اورکستراو او هنري نندارو قربتوب کوي. د تایوان هیله دا ده چې هنر او کلتور یې له نړۍ سره په نښلولو کې لا لوی رول ولوبولی شي. د وی وینګ تر څنګ د هنر دوه نورې ودانۍ، د ملي ماڼۍ موزیم جنوبي څنګه او د ملي تای چونګ تیاتر هم تیرو څلورو کلونو کې پرانستل شوي دي. د تایپی نندارو هنري مرکز د جوړولو چارې بیا روانې دي، خو د نندارچیانو شمیر او د ټکټونو پلور به د نږدې یو میلیارد ډالرو د لګښت بناوې وکړی شي چې د دغو پروژو پر پلي کولو راغلی دی. خ خبره د ځینې لوی ودانۍ ولرو چې لږ تر لږه د خلکو پام راواړوو، خو بیا هم فکر نه کوم ډېر داسې څه ولرو، ځکه که ډېر ولرې له یو بل سره به سیالي کوي او دا به مالی ستونزو ته لار هواره کړي. په دې هیله چې شاته پاتې نه شي، پلازمینه تایپی پر همدې مهال دا زیار باسي چې د تایپی د نندارو هنري مرکز ودانولو چارې بشپړې کړي. د ودانۍ چارې 2012 کال کې پیل شوې، خو د ځنډ او د نږدې 200 میلیون ډالرو لګښت پر سر ناندریو له امله له خنډونو سره مخامخ شوې دي. خو د دغو لګښتونو سره سره دا ډول پروژې له تایوان سره نړۍ ته د دې وریادولو کې مرسته کوي، داسې حال کې چې دغه ټاپو نړیوال دریس کې د ورګډېدو هلو ځلو کې له ستونزو سره مخامخ دی. د هنرونو په ګډون نورو ډېرو ډګرونو کې بیا مخکښ ځای کې دی. نو دا کیسه له تایوان وه. بیا هم د خبرونې په شیبو کې ختیځ آسیا کې تمیږو. ورځو دا ځل جاپان ته. د جاپان په کیوټو ښار کې دا د غشي وشتلو سیالي ده چې د کیمونو ټبر ښځو ترمنځ لمانځل کیږي. دا په دغه سیمه کې یو لرغونی دود دی. هغه نجونې چې 20 کلنۍ ته رسیږي نو د پیغلتوب لمانځنې لپاره یې د غشي وشتلو یوه سیالي جوړیږي چې ګڼ نندارچیان یې لیدو ته ورځي. د کیوټو په دې بودا مندر کې له پیړیو راهیسې د کیمونو ټبر تر ټولو غښتلو غشي وشتونکو سیالي کړې ده. زړه پورې سیالۍ وه. او دا خبرې خپرونه مو هم ورسره خپل پای ته ورنږدې کېږي. که غواړئ بیا وګورئ زموږ پاڼه ته اسانه لارې ده، ورشئ هلته د سیالیو زیاتونو لپاره موندلی شئ. bbc.com کې پر bbc پښتو یوټیوب هم کتلی شئ. خو د اوس لپاره مو چهار چروی په لوڅه خن سپارو. وخت مو نیکمرغه.